ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب. مخکې آیات کې الله رب العزت د کافرو او همدارنګې د یهودو نصاراو څو خوبې ذکر کړې وي. په دې طریقې سره چې هغوی د هدایت په مقابله کې ګمراهي او د مغفرت په مقابله کې عذاب څخه دغه غوره کوي او دغه بهتر ګڼي ځانو دپاره. او د نن آیتونو کې الله رب العزت څو خبرې ذکر کوي. یو دا چې کافرو یهودو نصاراو به دا اعتراض کول ویره دغه څرنګې پیغمبر دی چې دې قبله څو میاشتې یوه وي او بیا بدله شي. نو الله رب العزت د دې خبرې جواب کوي چې لیس البر ان تولوا وجوهکم قبل المشرق والمغرب. وی دا خبره نیکي نه دی چې ته مشرق یا مغرب طرف ته مخ واړوي او نور څه د کوم دین ضروریات وغیره دي په هغو باندې ایمان نه راوړي، نه بلکې اصل ایمان او نیکي دا دی چې کوم څه هم د دین والا دي ټول د الله تعالی او همدارنګې انبیاء کرام آسماني کتابونه ملایک جهنم جنت په ټولو باندې ایمان راوړل څه دي دا لازمي دي. دا صرف نه خبره چې یاره صرف مخ واړوي او بس نیکي او عملونه په اندیزه ختم شول. او بل دا چې د آیات مخکې تفصیل ذکر شوی، بل دا چې ګوره الله رب العزت د دې جواب کړی و چې دا قبله څرنګې پیغمبر بدلوي. ګوره پیغمبر د څرنګې حکم کېږي هغه شانتې دغه عمل کوي، خپل ځان طرف نه دا هېڅ هم نه کوي. او بل دا د قبلې بدلېدل دې دپاره دي چې دا خلک معلوم شي چې کوم د الله تعالی په وحدانیت او پیغمبر او کتاب باندې ایمان دی او کومو خلکو نشته دی. نو دا قبلې بدلېدل د دې دپاره شوي وو. لیس البر ان تولوا وجوهکم، نه دی دا خبره نیکي چې تاسو واړو مخونه خپل قبل المشرق والمغرب په طرف ته مشرق یا مغرب باندې، ولکن البر من آمن بالله، لیکن نیکی هغه دی چې چا ایمان وړو په الله تعالی باندې او ورځې آخرت باندې، والملائکة والکتاب والنبیین، په ملائکو باندې او په کتابونو باندې او په انبیاء کرامو باندې. بله د نیکي خبره دا دی چې ان وآت المال علی حبه، چې ورکوي دا مال خپل علی حبه په محبت سره، یعنی هغه مال د الله تعالی په لاره کې پیش کوي چې هغه دې ته زیات خوښ وي محبوب وي. ذوي القربا والیتام، خپلوانو ته او همدارنګې یتیمانو ته. حدیث کې راځي جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وی ګوره خپل کاستا کوم خپل رشته دار وي خپلوالي وي ورسره، ته چا هم صدقه ورکه یا زکات ورکه، نه یو ثواب د صدقې او د زکات وشو، دویم د دې والا دا وشو چې خپل رشته دار ته ورکړو، دا یو په ډبل نیکي شولې. والیتاما، یتیمانو او مسکینانو ته، وابن السبیل، مسافرو ته، والسائلین فی الرقاب، یو هغه سوالګری چې هغه سوال کوي ما ته زکات راکا یا خیرات راکا وس نه رسېږي. ګوره بل ځای کې قرآن کریم کې الله تعالی فرمایي وی ځینې سوالګري داسې وي چې هغه چاته سوال نه کوي، حالانکې هغه به ډېر ضرورت وي پیسو ته، خو چا ته به سوال نه کوي. نو تعرفهم بسیماهم، نو هغه به تاسو پېژنو په خپلو علمو سره، نشاناتو سره، مطلب چا نه معلومات وکړه، پټ پټ تپوسونه وکړه چې آیا دا کس ضرورتمند او حاجتمند دی او که نه دی، محتاج دی او که نه دی محتاج. وفي الرقاب، او همدارنګې ازادولو د غلامانو کې. واقاموا الصلاة وآتوا الزکات،
قیم کی یعنی پابندی وکړي د مانځه او ورکوي زکات والموفون بعهدهم اذا عاهدوا بل لارې چې دوی پوره کوي وعدې خپلې چې کله وعدې وکړي والصابرین فی البأساء صبر کوونکي دي په تکلیف کې یا په لوږه کې والضراء په تکلیفونو کې وحین البأساء او په وخت هغه جنګ کولو کې اولئک الذین صدقوا دا هغه خلک دي چې دا رښتونکي خلک دي واولئک هم المتقون دا خلق متقیان دي دوی پرهیزګاران دي هغه اخلاق رزیلاونه اعمال رزیلاونه پاک خلق دي ربنا لا تزغ